لننګ او جنگ سره دې مینه کړې لننګ او جنگ سره دې مینه کړې داسې یو ملنګ سره دې مینه کړې چې څادر نه لري زولۍ نه لري په سر خولۍ په خپو سپلی نه لري خو داسې یو ملنګ نه یم چې څښاک غواړمه خو داسې یو ملنګ نه یم چې څښاک غواړمه زه نه خیرات او نه زکات غواړمه په لمر خاته که په زوال رانه ده خوله یا په مرګ او یا په سوال رانه ده زه د غیرت په وخت کې نر ملنګ یم د بډبیرې قلندر ملنګ یم د کلیسا نه د مندر ملنګ یم او د خانقاه نه د عمر ملنګ یم په هر ظالم مې چې ګزار کړی دی د سر په بیه مې دا کار کړی دی دا منم دا نه منم له دې پرته ټیټ مې مشه سر خو له سجدې پرته یا د لاندې ځمکې د سما ربه یا دا به څه کېږي زما ربه یا د لاندې ځمکې د سما ربه یا دا به څه کېږي زما ربه دا پاچاهان او دا ملنګان لږ کوښي دا قبر او دا تیاره او زه کوښي داسې وګړو سره ژوند تېروم له ژوندو مړو سره ژوند تېروم چې دا وګړي راویښېږي که نه دا ضمیر مړي راویښېږي که نه پوډر پیسه ښځه او کور پېژني نه د خدای قهر نه یې زور پېژني پوډر پیسه ښځه او کور پېژني نه د خدای قهر نه یې زور پېژني زما اشعار ورته شعار ښکاري د ننګ خبرې ورته هار ښکاري وایي میرویس او احمدشاه څه کړي وایي میرویس او احمدشاه څه کړي شاه زمان خان او تیمورشاه څه کړي څه زما خپلو څه پردو وخوړه دوی د پښتو په نوم پښتو وخوړه څه زما خپلو څه پردو وخوړه دوی د پښتو په نوم پښتو وخوړه ودرېدو بیا د سان صفت ته رالو هر سړی ست او سیاست ته رالو زه نه لوبیا او نه خیمه غواړمه نه د چا سیوري ته دمه غواړمه چا چې دې ملک سره جفا کړې ده وزیري صاحب چا چې دې ملک سره جفا کړې ده چا چې په لوی ځمکه سودا کړې ده د ژوندو مړوي نسکور شندک شه ته و قبرونه یې د اور شندک شه تا خپل ولس او خپل امیر خرڅ کړو په سور پورې خپل ضمیر خرڅ کړو هغه دی بیا دارالمان ته لاړې او په کومو سترګو پارلمان ته لاړې هغه دی بیا دارالمان ته لاړې او په کومو سترګو پارلمان ته لاړې ما ته وایي ځان موړ که نارې مه ووهه خپل او خپلوان موړ که نارې مه ووهه ته پښتو وایې خو پښتون مړ شوی پرونی پښتون پرون مړ شوی پښتون مسلماني چېرته ده خوشحالخاني او باچاخاني چېرته ده پښتون مسلماني چېرته ده خوشحالخاني او باچاخاني چېرته ده له تا نه مخکې د هغه خراب دي ما ته وایي مړه ستا ماغزه خراب دي خو سلام می واخله زه درځم ته راشه ته پښتون مشره لږ تورخان ته راشه د لرو برخوا راله من وګوره پر تا قدغن پر ما قدغن وګوره زه هلته ته دلته ناچلې که نه وګوره ځان نامکملې که نه چې دا دیوال تر منځه چا وهلی دا پښتون چا په منځه ملا وهلی چپ شم نه غواړم چې خفه شئ رانه او خدای مه کړه هسې نه ماله شئ رانه خو تاسو له کوټې تر خیبره زیاتې له موږ نه دوه برابره زیاتې خو زه بیرغ روپۍ کابل لرم کتاب ښوونځی ښوونکی خپل لرمه خو زه بیرغ روپۍ کابل لرمه کتاب ښوونځی ښوونکی خپل لرمه دا هر پټکیا او هر کاکل وایي دا باقو خان ویلي اجمل وایي په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی که دار وي دار که نار وي نار جنت دی اوس د خوشحال په تیر دوران ژاړئ او که د بابړي شهیدان ژاړئ هلته څه خلک د پاچا په دینو وزیري صاحب هلته څه خلک د پاچا په دینو څه بیا د پیر او د ملا په دینو د وړو خولو نه زور قوت غږېږي د ټوپک میل نه سیاست غږېږي یو خوا ثواب بل خوا وبال پروت د انصاف په سره مرۍ حالات پروت دی وا د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده ده پر موږ اور بلیږي وا د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده ده پر موږ اور بلیږي یو د یو بل د بل تور اخیستی چې چېرته ګورې پښتون اور اخیستی دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی د خپل تاریخ سر ته وژلی پروت دی درته د خدای پر نوم سوګند کومه د سر په بیه باندې ژوند کومه وخت د ټپو او د سندرو نه دی چپ شه دا وخت د دې خبرو نه دی هلته لیوانو سره دی ووهه دلته شپانه سره تندی ووهه مالګه شیدوه او په حلوا کې ښه ده خو له ماته ښه ده که تڼا کې ښه ده وروستی بیت دی چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي
چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې زورور نه وي کمزوري نه وي غرونه سیندونه سم او شاړه نه وي چې دا جنت او دوزخ دواړه نه وي ربه معبوده په لوی عرض بیا دې هم ستایم په خدای عرض ربه معبوده په لوی عرض بیا دې هم ستایم په خدای عرض په ځان ویرنه او خپل یاد کومه دا احتجاج نه دی فریاد کومه هلته مې قبر له سختیو ډک دی دلته مې دا ژوند له ازغیو ډک دی د ما ځوانۍ عمر ځواب غواړي تو ته زري حساب غواړي ما یوه خرما سخاوت نه دی کړی ما د یوه نوک عبادت نه دی کړی یا د دې ځمکې د سما مالکه یا دا به څه کېږي زما مالکه وړم ګناهونه قد په قد په اوږو دا غرونه مسؤلیت په اوږو په دې رکوع او په دې سجدې له تا نه نه خلاصېږم زه ښه پوهېږم چې په دې له تا نه نه خلاصېږم خو زما معبوده د خپل ځان راته درک نشته دی او ستا په خدای کې د ذرې برابر شک نشته دی د توجه څخه مو